دار چې کوم شاپینګ مال دلته جوړ شوی دی نو ماشاءالله انتهایی بیسټ کوالټي او د ټول نه ښه کوالټي چې دونه دلته ساتي بازار کې اکثر موږ په اوریجنل کوالټي پسې ګرځو مسله دا وي چې ټول بازار چڼکو یو یو دوکانو ګورو خو موږ ته اوریجنل کوالټي نه ملاویږي خو چې دلته راشو کو هغه کم ذات له پراډه کم وي ښې ښې کمپنیانې ډان واخلم داسې نیسټلې څومره هم چې اوریجنل کمپنیانې دي داغې ټول چې کوم پروډکټ دی اکو په پوټ کې دی یا کو هغه نور کاسمیټکس وغیرہ کې څومره اوریجنل کمپنی دی نو ټول پروډکټ ماشاءالله ته ملایويږي بل دا یو اسانه خبره ده دا کو تاسو شاپینګ مال ترانه نو زین هر سیس په خپل ترتیب وار باندې پراته وي مطلب کو تاسو رانه نو زین لول تاسو ته پوټ خوراک سوس نه ملایويږي بیا پسې کاسمیټکس وي په کاسمیټکس کې اکثر مسله دا وي تاسو ته خپته ده چې په بازار کې ګر جنن سبا دویم خو پرې د دریم سلورم پنځم نمبر باندې مطلب لوکل پروډکټ ډیر زیات ملایويږي خو دوی سره کم کاسمیټکس چې دنو ماشاءالله ډیر بهترین کاسمیټکس دي بل کمپنی ډیر خپل کمپنی یعنی اوریجنل کمپنی یعنی اکثر خپل فیم دي ته شاپینګ کوم پر وزم دل تدوی سره مې ډیر مخ کې نه واسطه ده نو اکثر ماشومان چپس وغیرہ ډیر زیات غواړي جوس وغیرہ غواړي په بازار کې چې ګورو نه غټول لوکل ملاویږي خو دلته کله راشو نو اوریجنل چپس اوریجنل جوس چې کم کول ډرینکس دي هغه ډیر اوریجنل ملاویږي نو دا ډیره یو ښه خبره ده بل پکې دلته چې دوی کوم د روجي د پاره سحر زراله ما دلته شاپینګ کاونه چې ما وکړل ډیر خولي مطلب اوریجنل کجوري چې کوم اچار دلته ملاوي دل ډیر خولي لکه شان کپني شولا داسې نور ډیر خولي خولي کپني علي اوریجنل پروډکټ چې دونه غو ملاوي دل بل پکې دادی چې کوم آئل دی دلته دا یو غټه خبره ده بازار کې اکثر ونګ آئل ګور واغه چې دونه هغه سي اوریجنل کوالټي کې نیوي دلته چې وګورئ نو خېخه مطلب چې کوم برانډډ پروډکټ دی هغه بدلته تاسو ته ملاوي بل دلته داسې وی چې زیات تر خلک فاست فود چې دونه ډیر شوقیان وي ځوانان راځي اکثر داغي لپاره کې ان انډز مطلب خې کپنی یعنی کې شامی کباب سیخ کباب شو داسې تیار سموسا نو دا ټول پروډکټ دلته ملاويږي او بل ریټ انتهایی ډیر خپل ریټ دی نو زما ټول خلکو ته دغه یو فیل دی چې راشي کوریجنل پروډکټ تر لاسه کوي کو د فود حوالی سروي د کاسمیټکس حوالی سروي یا نور چې سمره وي او تاسو هغه د دې شاپینګ مال نه وړلی شئ نو بل د سیده چې موږ د پاټک کې د مارټ کم کولاو کړی کنه نو زمونږ سره د روجي هر قسمه یو شی شیز ملاویږي اچار شو مربا شو د رنگ بوتل شو کجوره شولا چاول شو هر قسمه یو شیز زمونږ سره ملاویږي صحیح ده دا شاتم زمونږ سره ملاویږي او دا باجوړی زیتون تیل دام زمونږ سره ملاویږي بارا نیم زمونږ سره ملاویږي صحیح ده نور کم تیار خوراک چې دام زمونږ سره ملاویږي دا لوبیا شولا وغیرہ شو دا پکې جوار والا دي دام زمونږ سره ملاویږي چنم پکې ملاویږي دا چم زمونږ سره ډیر خچه ری دام زمونږ سره ملاویږي لپټن والا او مصالې وغیرہ هر کې او شی زمونږ سره ملاویږي او اوریجنل شی ملاویږي بیکار شی بنای